دلو کی مرگ نشته پدې لاک ڈاؤن کې ستاسو په میسا کې لس کسان دلو کې مړ شي لس یو خو به مړ شي یو کس دلو کې مړو یو کس دلو کې مړو نه چې پتا سو عوامو کې دلو کې څوک نه مړ کېږي نو مولیانو کې به مړ شي مړ بشي مړ بشي اجدا خبر ده خلک درنه په نورو طریقو سره غواړي مونږ نه کله په رضا غواړو او کله نه په نرمه غواړو خو چې خشي کور کې پوخي الله استاد جی لوړه الله مولانا صاحب لوړه ما خو در باندې ماشين ګن نه دیخي خدا ست خپل مين ده ما خو نه دی ویل اجدا خبر چې سرور خلکو سیستم بدل ک په خوا چې بغټ اختر کې خلکو ساروي لال ک خپې بم د امام او سروم هو سوام وای وای زما خپل جوړو نه دړ کوي نہ خپې دې را باندې باندې کړی دا سر به په قربانۍ کې جمعه ته امام ته چاته پته اوس خلک لګیا دي په خپل د قربانۍ وو اسی برخي والا ټک ټک کړی الکه دې سر نه سوغواړي دا استاد یې یو سر وای زما خپل مازغه کمزوري دي خورمه دې خپل ځان له مازغه دماغ دا غین رو باسي دا به ترتیب به هر حال دی وجنه زتوند مسل اولاد بچو ته دینی تعلیم دینی تربیت ورکو د مشران ادب کو یو روایت ضعیف دی فضایل کی قابل قبول دی د جمع مونږ چیو شي الله فرشتہ را ولېږي او فرشتو ګوري ک امام سی عبد الله رضا پر مونږ کړي چې قبول کم فرشتي چې ربا مقتدیان ته خام سمنه ور کړی سر سایم نه ور کړی او سرمن نه ور کړی امام سی عبد الله رضا پر مونږ نه کړی الله په دویم شت فرشتو ته فرمای فرشتو ګوري ک په دې مقتدیانو کې یو کس د الله رضا پر مونږ کړی چې قبول کم دا د جمع په ذلت یو کس خو د الله رضا پر کړی د ټولو به قبول شي فرشتو وی ربا پدی مقتدیانو کې چا د الله رضا لپاره مونږ نه دکړي پدریم شرط زما رب فرمای او فرشتو او فرشتو او فرشتو وګورئ وګورئ ک پدی جمع کې سپینګيري ولاړی چې د سپینګيرو د وجه د ټولو مونږ قبول کړي الله سره د سپینډو کو قدر دی په الله د سپینګيري ګران دی په الله باندې مشران ګران دی ستا چې سمره مونږونه دی ستا چې سمره تلاوتونه دی ستا چې سمره خدمات دی د دین زیات مونږونه دی مشر د سپینګيري دی عمر کې او کم ځوان چې پزوانه کې د مشر او د سپینګيري ادب خدمتو کو سبا چې د ځوان تب همیشه تورګيري نه تب همیشه ځوان نه دا ځواني به په بوډاوالي باندې بدلیږي دا تور ویختبه په سپینوالي باندې بدلیږي ما د اسلام آباد هغه خوځوت هم ویلو چې کم روډونو سړکونو چوکونو ته راوته وي هغه چې مېری جسم مېری مرزي زما دا کلیپ پتا سو کتلی ما غي ته چته وي مېری جسم مېری مرزي جب تمہاری مرزي چلتی ہے بیا دا بوډه کېږي ولي بیا دا بوډه کېږي ولي ته چې مېری مرزي نو دا مخ دې چړ چړ کېږي ولي ته چې مېری مرزي نو دا تور ویخته دې سپینېږي ولي او دا ته چې مېری مرزي نو دا زړېږي ولي ستا مرزي چلېږي ستا مرزي چلېږي ځکه چې ته مېری مرزي ته دې هميشه ځوانې ته دا بوډه کېدو نه ځان بچکا بچکا ویلی شي چې ته مېری مرزي نو چې څومره دې عمر زیاتېږي مخ دې چړ کېږي دا مخ ځان له سمولې شي سمول شي ته چې مېری مرزي نو دا چې ته چې مړ کېږي نو د مرګ نه ځان بچ کولی شي او ته چې مېری مرزي د کرون نه ځان بچ کولی شي ځان ته بچ کنه صبر وکړه بلا لهرونه را روان دي اوس یو بل لهر را روان دي اوس به ته چې اتنا خطرناک لهر آینده کې لري او خبر تاسو یریږه ما انسانان نه لهر بل طرف ته سارو ته غواګانو می خو ته لهر ووري دي اوس په سارو کې کرون دا قرباني بدر باندې خراب وي ان شاء الله العزیز تیر کال مال مویشی باندې پابندی وکنه په منډه وایا وکنه وا مال مویشی باندې پابندی وکنه وا زو سپوري لا پدی پوی نیما زما په علم کې پړوم بي زل دای اضافه شو چې مرض بیماری او ډاکټران حضرات آپس کې گپ شپم لګی دی بیماری و تویل چې په دوه ورځو به تشریف راوړم نو لاک ډاون بې په دې نو ورځو نه راځم راشه ګرځي را ګرځي په میلو کې بازارونو کې او زه بټخیر تر وخت روزګار نیم پوښ وی خو سچ کړی وی ہوتی ہے سچو لا اوس پوسټونه والا وی سپینی سپینی مو وایا وایا سچې سپینی سپینی مو وایا سپینی سپینی مو وایا ما یې زه جون نه کوم سپینی سپینی به وایا تیر کال هغه بل کال لاک ڈاؤن الله دې لاک ڈاؤن ټول تباہ کې تاسو آمین وی وای وی آمین سکول بن کالج بن یونیورسٹی بن ایجوکیٹڈ خلق دې میسا والا خلق تعلیم یافته گریجویٹ تاسو ته پوسکم په ملک کې سکول کالج یونیورسٹی بن شي دا د ملک ترقی د کته نزول ایجوکیشن تباشه کتابانه شو خلو خو زو کنه تباشه کتابانه شو ما د مسجد د مدرسې خبر او د خانقاه او د تبلیغ د مرکز خبر بعد کې کړي ما د دسمبر نواله اوسه پوری د ایجوکیشن جنگ لړاو کړو د الحمدلله توجه ایجوکیشن تباہ شکانا ٹول سٹوڈنٹان پب جی کئی سشے کئی شکر دے میسا کے خو پب جی نشتا کنا میسا کے لکان پب جی کئی سٹوڈنٹان پب جی کئی کئی زبا مصخواق شما پب جی کئی
کئی پب جی تو پب جی لراغلی تو گیمون لراغلی دا سے گیم ہو کچھ ایکسرسائز پکی کی گی وردش پکی کی گی پا پب جی سر اسلام مسل جوڑی گی سٹیمنا دی جوڑی گی باڈی بیلڈنگ پہ کرنے جوڑی گی جوڑی گی او کم سٹوڈنٹ چھے پب جی کئی مال لگ موبیل راکے موبیل یو کس راکے موبیل راکے بیا بے ندر قیمتی موبیل نہ تھوانا کر دی خدا مولیانو مزیو کر دی موبیل را واخلی پا موبیل کی مکی موبیل کی موبیل کی گیم کئی گیم کئی با دی گیم کی جدا کم کارٹون دا کامن ذہن سوئی وی دا کارٹون زیما وائی کنو وائی ہر یو گیم والا دی کارٹون کسوئی اگر تا انگلیش کلی کلی چی می نتا خو پیرا کارٹون تخپل زانوی تاوی زا کارٹونی ما نتا کارٹون شوی نن نفس بتا تا مبتی سردار کارٹونی وی کارٹونی یا تا کارٹون شوی اور دا کارٹون چی مندی وی دیوی دا مندی زوام دا کارٹون چی پایٹ کی دیوی دا پایٹ زکو ما دا کارٹون چی بم بلاس کی دیوی بم ما بلاس کی دا کارٹون چی قطر نکی دیوی دا قتل ماو کی دا کارٹون چی ال دا سمر قطر نکی دیوی دا قتل ماو کی تا سنو تا پوس کم کم سٹوڈنٹ کم طالب چی پا گیمونو کی قطر نکی پریکٹیکل خارج کی سنو با قاتل جوڑی کنا دا پا درشنی لپا سواد کچی یو ماشوم پا دیز تماشا کی خودا او زانی اوشت دا تربیت دل تیچر ندی ورکڑی دا تربیت دل پار ماسٹر ندی ورکڑی دا تربیت دل دا سکول دا اداری دا ایڈوکیشن دا اداری یو کوالیفیڈ یو تربیت والا ندی ورکڑی دا زان دیز تماشا کی او زان اولا دا تربیت دا مسجد امام ندی ورکڑی قاری سیب ندی ورکڑی مولانا سیب ندی ورکڑی دا تربیت اگو رکم زینہ ملو شو وائے کا نکم زینہ مالا خبری کوا جی سیب کم زینہ ملو شو کم زینہ ملو شو کم زینہ ملو شو سری پر شربت راکول پوئی کی خبری کوا کم زینہ ملو شو موبیل نا دا گران تکی دی زا خوالی خوالی شو بنی رات چپ ناسلی توجہ آگا کارٹون چی مندی وی آگا کارٹون چی مر شی دوی وی مر شو وی کنه وی تا پاوراس کسو پیری مر کیگی او انشاءاللہ دسی تشپانی تشپانی بگیر زی مر دمون گودون نکن کتا زمان خزاولی دکنه کتا زمان خزاولی دا مر لسو کودون کئی تو مر شبی نئی تو پرون پا گیم کی مر شوی اور تاسو بدا اے اروائی آگا انٹروی کتری چه پلا ہول کی یو سڑی پب جی کو یو نوجوان او 24 گھنٹے مسلسل کو او چه آخری سٹیج سر سید دا سر دا مزغور آگے پٹاو شمر شو دا مور انٹرویم آن دا ریکارڈ شتا دا خور انٹرویم آن دا ریکارڈ شتا دا پب جی نو میسا کی دا چا چا تو برا زمان تو برا دا چا چا تو برا چه دا چا پا موبیل کی پب جیو ما سر ملاوی دونو مخ کی با دا ان انسٹال کی بے سوک بے ان انسٹال کی مکمل ختم کی تا پب جی را نی راغلی ولی کور دی دا جی نشتا سوش